ها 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 او من تم کار مو جوړه و ځان تم کار مو جوړه و لګه و کنده نو تم اته دا کله کنزله شي ګره وړګي ګرځه باخه غنم دی وغار کې کړل و زی بس ته خو خاطر وکړ در رسول خاطر وکړ دی بس ته کوي ځان په چا مګه و کنه و زه کنه یو ځل د تواب تا خو شرم ته خبره واړه ولا تا په غوا کې بغین کې مو پتا کې کېګم سره خو سړی ته خبره او خبره پوي شي تاسو شرم ته خبره جوړه کړې خدای به شرما وا و زه کنه قسم لري په خدای چې پرتوګ نه وباسم دا به مالا څوک نه وي شرمېدلې ولې ستا په غوا کې بغین کې مو برنور توام بس زه لګیم چې ته په لغو کې کونه ورکوم او ته زما په غنمو کې ګاکې و زه کنه شرمېدلې خو بس که کنه کراغلی نو پر خوخ پر دغه کې ورته په دونه کې او جین څنګه ته وغه وا وزا یبه تیار ګیړې ده ډېر ستاسو شرما ولې تیار ګیړې دمر پر راغلی ما کې کو مالا باندې فلار دې کې دې کبا دې ورې دې ورا بس دا کړي نه څو نو کې نور نه نه پلو کې نو دغه خوخ پر کوله او دغه خوخ خدا میرے قسم کی جامع